لویوخ پو وزه. دا یو وخت کیسه ده. په یو کلی کې د عبدالرحمن په نوم یو کس و. هغه به کلی کې چای خرڅولی. خلکو به ورنا چای ډېرې اخیستلې. اره وا عبدالرحمن صاحب، څه ښایسته چای پخاوې، ډېرې مزیدارې دي، ډېرې ډېرې. مننه عمران شاه چې ته زما چای دومره صفت کوې. صفت پې څنګه نه کوو چې ته دومره مزیدارې او خوندورې چای پخاوې. اخر ته دا څنګه پخاوې، لږ غوندې خو موته هم ووایه. عمران شاه، دا ټول کمال د شیدو دی. زه په شیدو کې داسې څه نه ملوم چې هغه نه انسان ته نقصان رسیږي. ښه، ځکه خو دومره خلک تا نه چای خالي چای. دا راته ووایه چې ستا خپله غوا دی. عمران شاه، زما خپله اوغا نشته دی، زما غټه اوزا دی. زه ورنه شیدې راواخلو او بیا یې دلته کې دوکان ته راوړو او چای ورکې پخې کومه. د عبدالرحمن دوکان ډېر ښه چلېدو. د عبدالرحمن دوه بچي و. د یو نوم خان و، هغه خپلې ښځې سره اوسېدو. خان ډېر اخلاقي او عزتمند و. هغه به پلار سره دوکان کې هم مرسته کوله. د هغه بل بچي نوم سلطان و، هغه خپلې ښځې سره اوسېدو. سلطان به څه کار نه کولو، صرف تیار خور و، او د ښځې دپاره بې پلار نه هم روپۍ غوښتلې. اره ابا جان، زما ښځه ستا شهزادګۍ انګور، لږ سامان ورته راوړو، ماته یو څو روپۍ راکا. سلطانه، تا کې شرم نشته دی؟ ستا کشر ورور ما سره دوکان کې هم مرسته کوي او شودې هم رخلي، او ته تیار خور سیره په کور ناسي او تیار غواړي. نه ابا جان، چې ته مانه ګیلا کوې راته ووایه، ستا نیازمین زوی څه وکړي؟ کار خو راته وښیه. ټیک دی، سبا نه به ته اوزې نه شودې رخلي. خان به ما سره دوکان کې مرسته کوي. څه، ته ما به نه شودې رخلي؟ ولې خان د څه دپاره دی؟ هغه شودې ولې نه رخلي؟ هغه به یا دوکان سنبلوي او یا به اوزې نه شودې رخلي. نن علي شودو ډپټي ستاش والا. ابا جان، شودې به خان رخلي، زه به دوکان کې درا سنبلوم. چې څومره پیسو حساب وي هغه به زه ټول کوم، ته فکر مه کوه. ارې وا سلطانه وا، ته وایې چې پیشو به د فی پرا وکړي، ورک شه مخینه مي. بیا چې کله مخام وخت شي، د خان پلار اچانک طبیعت خراب شي. بیګم، زما پلار لکه طبیعت خراب دی، راځه چې ورشو کمرې ته. څه پوه شوي دي اچانک؟ اے سلطانه، پاسیګا، پلار دې طبیعت خراب دی، داسې نه وي چې د دنیا نه رخصت شي. پاسیګا. او بیګم، یو خو ته هر وخت ما خوب نه خطا کوي، پری مګدا چې لږ خوب وکړم، بیمار ښه دی. پاسیګا، ډېرې خبرې مه کوه، داسې نه وي چې مړ شي او هر څه خان ته ورکړي او ته سپېره پاتې شي. بیا خان او سلطان ټول د عبدالرحمن کمرې ته راشي. ابا جان، بیګا خو ته ټیک وي، د نن در باندې څه وشول اچانک؟ ابا جان، د مرګ نه مخکې دا راته ووایه چې ستا خو جایداد میداد نشته دی، داسې نه وي چې ته مړ شي او جایداد میداد پاتې شي. سلطانه، ده ته څنګه خبرې کوې؟ زما پلار د مرګ حالت کې دی او ته ورته وایې چې جایداد میداد، ورک شه مړه. بچې سلطان، ټیک وایې. زما یو دوکان دی، هغه در سره سنبلوې. دې خبرې سره د خان پلار مړ شي. بیا پنځه ورځې بعد خان کورنه روان وي، نو سلطان وایي: خانه، اوس خو ابا جان نشته دی، اوس په زما خبره منې، ځکه چې زه تا نه مشر یومه. ته اوس ځینې شودې رخله او زه به دوکان کې چای پخوم. ټیک دی؟ ټیک دی وروره، زه شودې رخلم خو چې ته چای پخوې، شودو غم ته مه کوه. بیا خان او زینه شودې پر اخستلې کی. کله چې شودې راواخلي او اها شودې دوکان ته یوسي، سلطان وروره، ما شودې راوړلې، اوس ورکې چای پخې کا، دین علی به خلک راځي. ها، شودې دې راوړلې، نو اوس چای ته ورکې پخې کا، زه درته دلته کې کینومه. سلطان وروره، تا خو ویل چې چای زه پخوم، نو اوس بیا ماته ولې وایې؟ زستا مشر ورور یم، زما به هر خبر مانی، او چای پخی کا. سلطان با کټکی ناست و او خان با چای پخولی. ډیر وخت نه بعد گجر راشی. گجر سلطان ته وای: ورور، استا دوکان خو ډیر ښه چلیږي، که دغه دوکان خرڅه وینو زه درنه خرومه. ستا دماغ خراب دی، زمونږ د پیسو ګټلې هم دغه ذریعه دی، که تا ته درکومه نو مونږ به څه کوو؟ ما تا پته دی، خو زه تا ته د دې دوکان لس لکه روپۍ درکوم، اوس تا خوښه دی چې دوکان خرڅوي او که نه. څه، لس لکه روپۍ؟ ته ما ته د دې دوکان لس لکه روپۍ راکوې؟ دې خبرې سره سلطان سوچ کوي. اره، لس لکه روپۍ زه باید دغه دوکان خرڅ کوم؟ داسې به زه کور کې ناستو او مزې به کوم. مزې دې روزانه راتګ نه خدا ښه دی چې په یو ځای باندې ښې ډېرې پیسې وګټوم. سلطانه، دا څه سوچ کوې، دوکان خرڅوي او که نه؟ وایا. ټیک ده کجره، زه دوکان خرڅوم، نن به پیسې راکې او دوکان به سبا نستا شي. بیا چې کله سبا شي، خان او زینه شودې رخلي. کله چې شودې راواخلي او شودې دوکان ته یوسي، خو سلطان دوکان کې نه وي موجود. گجره، ته زمونږ دوکان کې څه کوې؟ دا خو زمونږ دی او سلطان څه شولو؟ خانه، دغه دوکان اول ستا وو، خو بیګا ما دغه سلطان نه واخیستو، اوس زما شولو د چای دوکان. څه، هغه دا دوکان تا باندې خرڅ کړلو؟ داسې نه شي کېدلی، زه به سلطان سره ګورم.
سنگینه شی کی دلی دامونگا واخستو لاشا سلطانا تا پوس اوکا چی در تخ کراشی بیا خان دیره غصه کی کور تراشی نو سلطان توایی سلطانا تا خود دکان خرس کرده ده دا ولی ما تا جواب راکا دیره خبری مکوا زما مرزی وا آغا دکان زماو او دا غوزا ستاوی زان تا ورنشو دیره خلا او خرسوای بیا ورزی تیری دلی خان با اوزینا شو دیره خستلی او آغا بی کلیکی خرسوالی پدی شدو پیسو بندی خان زان تا گاڑا واخلی کلچی کورتا گاڑا راولی نو سلطان وای خانا دا گاڑا دی پسو واخستو تا سر دوم را پیسی کو منا راغلی سلطانا دا گاڑا ما دا اوزو شدو رو پی بندی واخستو پوش والی سو دا شدو رو پی بندی دی که زما هم در سر حساشتا دی زکا چی دا اوزا زما هم وا سلطانا دا خبر دی نن اوکلا خیر دی که بیا دی دسی خبر اوکلا نو دسی کار با در سر اوکم چی ستا طول عمر یاد وی بیا سلطان کورنا لاروی بزارنا دا زهروستا نراوری اغاستنا مخام وقت اوزیتا اوهی وزه نن دی اخیریش پاده وقتی چی را پسیگو ستا سلیو بو وطلی بی دا هر سما تا سر دا خان دا وجه اوکلا دو پویاشوی بیا چی کلا وقتی شی نو سلطان تا خزوائی سلطانا و سلطانا پاسیگا بهر اپت را غلده اپات اپات اری بیگم یو خطسو خوب تا نپریگا دی دسو اپات را غلده چیز تا ورتا خوب نرا پاسوالو راشه بهر خپل سترګو باندې وګوره چې دسه اپات راغله دی بیا به درته پته ولګیږي کله چې سلطان بهر راشي نو وګوري او زاړه راډینګ شوی وي او خپې غټي غټي وي دی له دوسرا سلطان ډیر حیران وي اره خانه د وزې باندې څه شوی دی دا خو سم د لچی ونی په شان ډینګ شوی دی سلطان پته نشته چې دی باندې څه شوی دی د سنگ دوم راډینګ شول خو اوس خپه دي چې زه به دینه شو دی سنگ راخرم بیا د شیدو رخصتلې د پارا خان خپل گاډه ورسته کی او چت باندې ورتا ودرېږي او شودی ورنا پرخستلې کی شیدو نه مکمل ډبې ډک شي خو شودی نه ختميږي اره دغه یو مخشودی را کوي ما تخکاری چې دکل ک شودی نه ختميږي مخ خپل یو ډبې هم نه ډکوالو بیا خان د شیدو د پارا یو ټنکر راولي او هغه شیدو ته ودروي سلطان اورور رضا ما سره مرسته او کده شیدو رخصتلې کی نیمه بستاوي او نیمه زماوي خان اورورا زستا ډیره مننه کوم خو زه تا څه وایم بیا سلطان خان تا هر څه وایي هغه نبد خان وایي سلطان ستا بد نیت ستا بد اراده ماته لار کولا وکړه اوس وګوره مخکې مې نسې ډبې ډکول اوس مې ورته ټنکر راوستو خانا ما ماپ کا مان ډیره غټه غلطی شوې ده زه تا نه مپی غواړم دوستانو دی ویډینا مونږ ته دغه سبق ملويږي کله چې مونږ یو انسان ته پریشانه پیدا کوو خدای پاک ورته هغه پریشانه کې د کمیابی لار پیدا کوي لکه تاسو ویډی کې ولیدل سلطان خان ته پریشانه پیدا کولی او خان ته ورکی کمیابی پیدا کیدله بس دوستانو که تاسو دغه ویډی خوښ شوی وي نو دا در سره لایک او چینل در سره سبسکرایب کړئ بری ویډیو راتلو پرې د لوی الله په امان.